نو اوس داسې کار کوم چې بره زیارت ته زیارت پوری په ګوړې باندې ځو ګورې ورته ښه تاسو کتلی شئ شاته ښې زبردست وریاځې راکوزې شوي دي مکمل ځمکې دې راکوزې شوي دي او ډېر کافي تیز باران دی ډېر ښایسته باران دی نو مونږ هلته ګاډي ودرولې ګاډي اوس مونږ ته نه ښکاري کې مله میلمه تاسو ته هم ښایي ګاډي بالکل نه ښکاري نو نور کوم ویو دی هغه به تاسو ته وروسته ښایو نو دا وګورئ تاسو کتلی شئ زه کشمیر ته په فرسټ ټایم باندې راغلی مخکې ما وویلو نو دې ځای خلک هم ډېر زبردست اخلاقو سره تاسو سره پیش کېږي او ورسره ورسره ډېره زیاته مزه وکړله زه خو فرسټ ټایم راغلم انشاءالله بیا به راځم بیا به راځم دلته به زه بیا خامخا راځم تاسو کتلی شئ دا وګوره هغه مونږ به تصویران وغیره یا موی وغیره کې کتلو وګانې مې ښې وخت دی السلام علیکم ګران غتن کو څنګه تاسو ښه ګران غتن کو په دا ټیم کې مونږ روان یو کشمیر ته د کشمیر خو مې ډېر زیات نوم اورېدلی و خو زما فرسټ ټایم دی شعیب هم راسته روان دی ابیر و حریم دیم دی مطلب فیملی سره مونږ روان یو نو اوس پوزو کشمیر ته تر هغې پورې چرته مزه مونږ سره اوسه تلاره کې ودرېدو موږ چې را دمه به وخورو ځکه چې انسان په لاره روان روانې غوږونه مکمل بند شي نو اوس دلته زه نه فریش کوو دا بیر دی او دا حریم دی او شیب ویډیو کوي نو انشاءالله مخکې به ورځو بیا فلحال دلته واټ کوو زبردست ماحول دی دا کور والا ماحول می جوړ کړی دی کوم ویو دا غوم تاسو د خای واخ ډیره زیاته زبردست ما وکړه اوس دلته مونږ راغلو زمونږ ډیره زیاته یخنی شوې دا کوټ وغیرہ می راوغستو دي ته مونږه منجله وایو تاسو ورته سوې دا په کمنټ کې راولې او ځان سره می رنځو خیم راوړې ته مونږ رنځو خیم پته نه تاسو ورته هر سوې دا رنځو خیم سره وخرای شیف چې جه خدمت کې لګیا دا والا نو اوس چېسکو نره نره بارانم راټیټ شوې دی ګاډي مې شاته درولې دي تاسو کتلی شئ شاته ښې زبردست وریاځې راکوزې شوي دي مکمل ځمکې دې راکوزې شوي دي او ډېر کافي تیز باران دی ډېر ښایسته باران دی نو مونږ هلته ګاډي ودرولې ګاډي اوس مونږ ته نه ښکاري کې مله میلمه تاسو ته هم ښایي ګاډي بالکل نه ښکاري نو نور کوم ویو دی هغه به تاسو ته وروسته ښایو دا وګورئ ګاډي بالکل مونږ نه ښکاري ماشاءالله ډېر زبردست ماحول دی زما کشمیر ته فرسټ ټایم دی چې فرسټ ټایم زه کشمیر ته راغلی یم نو ما ته ډېره زیاته مزه راکړله که تاسو هم راځئ اسلام آباد نه ورته تقریبا څه درې ګنټې مزل دی او پېښور نه ورته همدغه تقریبا پنځه ګنټې مزل پریوځي نو موږ راغلي یو باقي زینب هم تاسو ته ښایو اوس خو باران شو اوس خو درنه شو ښودلی اوس داسې چل کوو که نه چې روټۍ پخوو دا دې اوس روټۍ ته ناست یو ډېر زبردست پخلی کړی دی چکن مې ورته ویلی وو روټۍ خو ډېر زیاته یخنی ده لاندې راکوز شوي وو ډېر زبردست سیټ اپ دی دې هوټله سبب به ته انشاءالله وختي دې هوټل مکمل ډیټیل سره خبر هم کوم ګیسټ هاوس دی
چپو چپو سندونو کے رازا زمون کلی تا پغرونو کے رازا چپو چپو سندونو کے رازا زمون کلی تا پغرونو کے رازا داد مخجو سا میرا چرت ناہی خدای دا بارا پا یادونو کے رازا چپو چپو سندونو کے رازا زمون کلی تا پغرونو کے رازا ناشتہ وغیرہ وشو لوس مونږ را پاسیدلی او ماشاءالله ډېر کافی زبردست ماحول دی دلته کوم دا گیسټ هاوس دی دا تم زمونږ ډېر زبردست هغه شو زکه چې دا کوم کسان دي تم کوکی ګوواله دي کوم دی گیسټ هاوس ول دي ډېر زبردست اخلاقی خلک دي نو دا وګوره تاسو کتل شي زو کشمیر ته په فرست ټایم باندې راغلی مخکې ما ویلو نو دې خلک هم ډېر زبردست اخلاق سره تاسو سره پیش کیږي او ورسره ورسره ډېر زیاته مزه وکړله زو فرست ټایم رالم ان شاء الله بیا بیا برازم بیا بیا برازم دلته به بیا خامخا رازم تاسو کتل شي دا وګوره هغه مون با تصویرونه وغیرہ یا مو یو وغیرہ کې کتلو وګانې میخه وخت دی نو ما غرم د سیم ټو سیم میخه زنه مړی دلته راوس وی مون بیخي ټاپ باندې دلته اکسیجن هم لګ کم دی بیخي ټاپ تر خاطر دینه برا نور غرونه نشه صرف هغه زید ورسته بل تخیجو زمون سره شټمو دی شټمو دی دوپاره مون راغلیو نو اوس ورزوم گا شټمو دی سین سپاتې دی هغه بکو د خیر سره رازا چرتم مزه مون سره اوسه چپو چپو سیندونو کې رازا خطا سو کتل شي مونږ رااله کوم گیسټ هاوس کې مونږ ویډیو جوړ کړل کوم سټې مونږ پکې کړی وا اوس مونږ رالو دلته ډېر زبردست زید سکولونو والا کالجونو والا خلک دلته راځي چکر د پاره نو مونږ هم چکر لرل لو ګاډي مدل ته پارک کړو نو اوس دا سکار کوچ ورزو پر خې جوړې زیات پر وخې جو ان شاء الله شاته نه هرنونم وای مخکې ورزو کنه شوي وا څنګه مزه در کړ شر شو زیات مزه کوي دا سې زې ما په فرست ټایم او شوټ څنګه او شته خیره سره پرې زبردست شو شارټ مووی ریکارډ کړل ریکارډ کړل تاسو به ان شاء الله خوښ شي اها او تاسو پته شي زند باد واینس کې پر شي ویلا اها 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 بیره مزه وکړه چکر ډیر مزه وکړه هریم چکر مزه وکړه دا کو خبر نه زیات مزه وکړه ډیر زه تا خا خا نو شارټ مووی مزه وکړه تاته مزه درکړه ما ته کوم څه نه اها نو ته خلک یاره خا مخه به تعالی مزه درکې عدالت تاسو کتل شي دې زیدار سټوډنټ دی وړې وړې هوټل دی پکې چې هغه کې د ضرورت اشیاء ملاويږي فور ایگزامپل چیش والی یا خوراک څه شول دال سبزی وغیرہ پکې ملاويږي او زه ورزم دلته مر سره وکړلې دا کما انډ والا پکوډه والا انډی سی کنه پکوډه والا انډی مطلب انډی پکوډه کې بنکړي هغه تنه اوس سره خلما نو راځي خدا انڈی دی ہسپتال تا انڈی رکھ لو مونگا ماشمان تو ہم رکھ لم جان تم رکھ لم کلی تا پغرونو کے رازا نورا جانا دا سی حساب دے چی اوس انرجی کا مشوی دا یو پکوڑی والا انڈا ورد خروب چی برا اوزو جو انرجی لگا سیوا شی بورے ورد خان پا مائن اخری ہاں لگ اپنے لگے جو زیاد مزدی اگر یار خدا اوسو ګوره شیب هم ورته انډه وخوړه له ځان انرژي کې کړو وی خوړه وی خوړه وی خوړه اوس بره خېږي کېدای شي ارطغرل برنګ په حسن باندې کینو دا ګوره اوس تړې شولم انرژي ختم شوه د انډي واره نو اوس داسې کار کوم چې بره زیارت ته زیارت پوری په ګوړې باندې زو ګوره ورته ها سیر تخیجمہ سیر خدا دې مسجد پورې راوخدلو نو اوس واپس سیده زما واپس په کوزیګم خدا دې اوس شویب نمبر شو شویب لې سخن خو ورته رول شو ولوز عثمان جوړیګم عثمان پرنګین پرې خیدا عثمان
شعیب برا وخه تو بس پس نور نشم ختله شعیب بس ورزا لاړو شعیب ابیر شعیب لاړلو خبر ټوپ نو موږ را کوښولو دلته چرته ویچرا بنجو سلیک ته ډېر زبردست چکر زی دی نو دلته رالرو ډېر کافی خلک راغلی دي اوس به داسې چل کوو چې کشتیانو کې زه خو په هغه وتر پاویږو نو بیا به کشتیانو ته کینیږو نو راځی موږ سره اوسې هلته مخامخ مونږ گاډي ودرولو اوس داسې حساب کوو چې مونږ د خوراتو شو ډېر لرې سفر مې وکړلو هلته به مونږ ځان ته کشتۍ راغواړو کشتۍ کې به سفر کوو کشتۍ سفر مو تاسو ته راځئ ممکن خاموشی مینا ناک دی ډیر کافی مینی سر بس پیش کی گی جنگ جھگڑے والا خلق نہ دی بل سے مطلب سڑے چکر تلاٹ سی بیا ملا گڑی رہا بدتمیزی ہو کیا دکانداران ہو کی یا تو اغز خلق ہو کی خدل تو ماشاء اللہ ڈیر زبردست مینا ناک خلق دی ورسارا ورسارا ذہین ہم ڈیر زیادہ زبردست دیا خوش بھی ملاوی کو نیو بلاگ سرا تو لوئی اللہ پا